سلام ستړي مشه وخت مو په خیر پام وکړي د نن ورځې مهمو خبرونو ته د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو نن د سویلي پښتونخوا په چمنکار کې یوه لویه غونډه جوړه کړې ده د غورځنګ غړي وایي چې په دې غونډه کې د پاکستان پوځ پر جګړې ایزې پالیسۍ د ورکو بلوڅو په موندلو او په افغان وطن کې د جګړې پر مخنیوي خبرې وشوې پومپیو وایي د دوهې له تړون وروسته افغانستان کې پر امریکایي ځواکونو برید کم شوی دی د امریکا د بارنیو چارو وزیر مایک پومپیو وایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ نه غواړي چې امریکایي سرتیري په هغو سیمو کې پاتې شي چې شتون یې د امریکا لپاره ګټه نه لري پومپیو له پاکس نیوز ټلویزیون سره له افغانستان د امریکایي سرتیرو د ایستلو په اړه ویلي چې د امریکا د امنیت تمین د دې هیواد د عسکرو په شمېر پورې اړه نه لري او امریکایي ځواکونه د دې هیواد پر وړاندې هر ګواښ ته ځواب ویلی شي د پښتونخوا قبایلي سیمو کې ښځې د خپلو حقونو لپاره د خپلو صوبې زولو کې عدالتونو ته مخه کړې ده دا د پاکستان این یا اساسي قانون کې له بدلون راهیسې لومړی ځل ده چې د دغو سیمو ښځې عدالتونو یا محکمو ته ورځي د دغه هیواد اساسي قانون کې د بدلون له مخې قبایلي سیمې چې پخوا د فدرالي حکومت لخوا اداره کېدې خیبر پښتونخوا کې ورشامل شوې افغان سوداګرو د کورونایي محدودیتونو له کبله تر اوږده ځنډ وروسته د ترکیې په نړیوال نندرتون کې افغان محصولات نندرې ته وړاندې کړل په دې درې ورځني نندرتون کې د افغانستان په ګډون د 45 هیوادونو خوراکي توکي نندرې ته وړاندې شوي چې د افغانستان په استازیتوب 40 غرفې پکې ښودل شوي دي مالیه وزارت وایي تر اوسه 12,502 اسناده ګاډي ثبت او محصول شوي دي د افغانستان د مالی وزارت په وینا مخکې په ورځني ډول ټول افغانستان کې یوازې د 50 موټرو د ثبتولو ظرفیت و خو سهار له نن څخه به هره ورځ له 300 تر 400 ګاډي راجستر او محصول کیږي او په نورستان کې روغتیایي کارکوونکو ته د 400 میاشتو معاشونه ورکړل شوي خو په روغتیایي مرکزونو کې درمل نشته د نورستان د عامې روغتیا رئیس ډاکټر زکی الله ستوري ازادي راډیو ته وویل چې په روغتیایي مرکزونو کې د درملو د کمی د پوره کولو او نورو اسانتیاوو د برابرولو لپاره د عامې روغتیا وزارت خپلې همکارې موسسې اهیډ ته پیسې ورکړې دي په نورستان کې د 240 روغتیایي مرکزونو روغتیایي کارکوونکو د معاشونو د نه ورکړو له امله څه باندې دوه میاشتې اعتصاب کړی و لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې